دا ماینونه نه یوازې جنگي بیړیو بلکې نورو کښتیو ته هم یو ګواښ دی. دا اوکرایني ماین پاکوونکي په برېتانیا کې روزل کېږي. دوی به وروسته تور سمندرګي کې ګمارل کېږي څو د اوکراین او روس لخوا ایښودل شوي سلګونه ماینونه پاک کړي. که د ماین ګواښ وي نو ملکي کښتۍ به بندرونو ته نه ځي او په دې توګه به بهرني اسعار نه راځي. دا سامان وړونکې کښتۍ په 2023 کال کې له ماین سره جنګېدلې وه. په کښتو کې مالونه لیږدول د یوکراین د اقتصاد یو له لویو برخو څخه دی چې ډیره ګټه راوړي ځکه چې نږدې ټول برآمدات د اوډیسا بندر د لارې تیریږي. دوی د کښتۍ رفتار او لاره څاري. Ці кораблі, шукачі мін, той, який позаду, і той, на якому ми стоїмо, ще донедавна були частиною... دا ماین پاکوونکي کښتۍ او زما تر شا چې کومه ده یو وخت برېتانیا د شاهي سمندري ځواک برخه وه او اوس د اوکراین ده. روسیې چې کریمیا الحاق کړه نو اوکرایني کښتۍ هم ونیولې. نو د دې بیړیو نومونه هغو کښتیو ته د پیرزوینې په موخه چرنیهیف او چرکاسي ته اړول شوي. які Україна втратила разом із анексією і окупацією півострова Крим. اوکرایني عمله په 2022 کې دا تربیت پیل کړ. موږ دلته د 3 کلونو راهیسې اوسېږو. دومره موده په کښتۍ کې ژوند کول په عمومي توګه ګران وي ځکه چې یوازې یوه خونه کې به اوسېږي. خو دلته زموږ جلا خونې دي، د چایو او ډوډۍ خوړو ځایونه او دفترونه هم لرو. دغه کښتۍ به هغه وخت تور سمندرګي ته ورځي کله چې د روس او اوکراین ترمینځ اوربند وشي. د اوکراین بحري ځواک وايي تور سمندرګي له ماینونو څخه پاکول ښایي 15 کاله واخلي.